په لاره به څرنګه ځي؟ اول چې په لاره ځي کتابونه لیکي ويسرع في المشي پلاره کې دینو تیز بدی خو هغه د تیز اندازه هم درښیې ما یعنې داسې تیز به نه دي چې منډې وې او که ضرورت دي ونو موقع مناسب منډه والی شي که نه ضرورت دی که نه که ضرورت نه و تیز به ځي خو هغه تیزه لکه منډه به نه وې د احادیث د قرآن تفاسیر لیکي سړی چې کله مزل کوي نو په تیزه مزل به نه کوي ډېر په تیزه بیا خلک وایي دا لیونی دی او په مزه به هم نه ځي ولې که په مزه ځي نو دا مزل د تکبر دی تکبر حرام دی نو اوس که یو سړی وایي زه په لاره مزل کوم په مزه یې کوم خو تکبر د وجنې نه کوم کتابونه لیکي که په تکبر د وجنې نه کوي او هسې په مزه مزل کوي دا صفت د ښځې دی یو ښځه ده یو سړی دی ښځه په مزه ځي نو ته ښځه خو نه یې ته خو سړی یې که نه سړی به ډېر په مزه نه ځي بیا که یو سړی وایي زه مزل کوم په لاره خو په مزه یې کوم خو تکبر هم نه کوم او د ښځو د وجې نه ښځو ته ځان نه مشابه کوم کتابونه لیکي بیا هم د نعمت ناشکري ده الله نعمت در کړی بدن یې در کړی صحیح سړی او داسې روان لکه پرشتو چې درپکې پړې اچولې نو ته سړی په څه شوې یاره چې ته مزل قدرې نه شي کولی او چې ته بیا کوپار حمله وکړي ستا په ملک باندې ته به بیا غاړې ته څه شی واچوې طبقې او مشین او جاقده به وکړي ته خو مزل نه شي کولی مسلمان به داسې نه وي دا اوسني مسلمانان دا خو د پارم چرګان دي ښه پارمي چرګې نه اذان کوي نه ټغ کوي نه جنګ کوي نو دا چې چا وخوړه دغه شان شی به دې جوړېږي که نه شی دې بېغیرته خوړلی دی ته به هم بېغیرته یې حضرت عمر رضی په دور کې یو زلمی هلک را روان و لکه په مزه را روان ویل امریض انت بیمار هغه ویل نه فرابا بې څه و ته کوړې را پورته کړه ویل د دې نه وروستو که تا داسې مزل وکړ لکه دا اوسې چې کوې نو سزا به درکړم زلمی هلک یې او زلمی هلک په محنت او مشقت باندې ښه ښکاري وزني هلکان یې نه کوي پلار یې کوي پلار یې کار کوي زوی نه کوي.